سلامونه احترامات په دې هیله چې روغ جوړ او د صحت په جامو کې پټ اوسئ. سایبرپشتو ته ښه راغلاست. په دې ویډیو کې به موږ او تاسو ان شاء الله نن چې دی هغه په فنکشنز باندې کار کوو او دا به وایو چې هغه فنکشن چې دی موږ د څه دپاره استعمالوو او څنګه کولی شو جاواسکرپټ کې چې دی هغه موږ فنکشنز یوز کړو. راځو موږ په فنکشنز باندې کار کوو. که زه تاسو ته ویم چې یاره موږ په فنکشن چې دی دا څه ته استعمالوو، نو دا چې دی که وغواړو چې یاره موږ ټایم ډېر یوز نشي او موږ ډېر زیات کوډ چې دی هغه په شارټ ټایم کې ولیکو، نو د دې لپاره موږ فنکشنز یوز کوو. لکه څنګه که موږ همدغه تاسو وګورئ دغه سټیټمنټس که موږ بار بار لیکو، دلته فور ایگزامپل موږ سره یو 2000 لاینه کوډ دی، صحیح ده. هغې کې چې دی موږ فور ایگزامپل دغه سټیټمنټس موږ یو ځای کې په کار شو چې یاره دیس از جاواسکرپټ کورس او فنکشنز موږ سره چې دی نننی ټاپک دی، صحیح ده. همداسې څه شانته کې سټیټمنټس چې دی هغه موږ سره په کار شو. دا هر رنګه سټیټمنټس چې دی هغه کېدلی شي، هغه هر مطلب ایرمز کېدلی شي، اف سټیټمنټس هم کېدلی شي، سویچ، خو مطلب که جاواسکرپټ کې څه شي هم دی هغه کېدلی شي. نو موږ چې دی دا یوز کړه، صحیح ده. او هغه یو څو لینه بعد زمونږ بیا هغې ته ضرورت پیښ شو، نو هغه سټیټمنټس چې دی هغه به مونږ بیا لیکو، صحیح ده. او که بیا مطلب هغه چې دی تھرډ ټایم هم زمونږ ورته ضرورت پیښ شو، نو مونږ بیا هم لیکو. نو دا چې دی موږ ډېر زیات ټایم کنزیومینګ دی او موږ به ډېر زیات ټایم ونیسي او چې دی مطلب زمونږ هغه کوډ چې دی ځای به هم زیات ونیسي، سپیس به هم زیات په ډرایو کې ونیسي او فایل به ډېر غټ شي او همداسې چې دی موږ نه به ټایم هم ډېر زیات ونیسي. نو د همدې لپاره چې یاره موږ ټایم چې دی لږ کنزیوم کړو په خپل کوډینګ باندې، زمونږ د فایل سایز هم کم شي، نو موږ بیا څه کوو؟ موږ بیا فنکشنز یوز کوو. فنکشن څنګه یوز کوو؟ همدغه کوډ چې راخلو دا موږ په فنکشنز کې اخلو. ګوره دلته دا کوډ راواخیستو، ما فنکشنز کې یوز کو، نو بیا چې چېرته هم زما ضرورت وي زه چې دی هغه فنکشن کال کوم، ما سره به سیم از د همدې په شان کار کوي. اونلی زه یو ځل چې دی دا فنکشن لیکم، دا کوډ زه یو ځل لیکم، نو بیا چې کله زما ضرورت شي ورته زه صرف هغه فنکشن چې دی کال کوم. دا کوډ دلته ما کال کو، نو دومره څومره کوډ چې ما لیکلی وي هماغومره کوډ به چې دی ما ته پرنټ کیږي. زه راځم تاسو ته ښیم چې دا څنګه کولی شو موږ په جاواسکرپټ کې ولیکو. که غواړو موږ په جاواسکرپټ کې ولیکو، نو لومبی به چې دی موږ ورسره فنکشن خپله دغه نیم لیکو او بیا به هغې نه بعد د فنکشن نیم ورته لیکو. بیا به چې دی موږ پرنتیسس خلاصو چې هو دا یو فنکشن ده، بیا بریکټ خلاصو چې هغې کې کوم کوډ موږ غواړو هغه به دلته پکې ولیکو چې هغه هر څه وي، هر څه کوي. ما تاسو ته وي چې هغه سویچ اف جاواسکرپټ کې کوم کمانډز وي هغه تاسو په فنکشنز کې یوز کولی شئ. کله چې هغه تاسو یوز کړئ، نو بیا چې تاسو کله هغه کال کوئ، نو هغه بیا تاسو دلته ایزیلی کال کولی شئ. نو دلته تاسو ته ویم چې کله تاسو په یو فنکشن کې هغه سټیټمنټس یوز کوئ، هغې ته څه شی وایي؟ هغې ته فنکشن ډیفینیشن وایي. مطلب دا دی چې موږ هغه فنکشن ته ډیفینیشن ورکوو چې دې کې دغه څیزونه شامل وي او موږ ورته وایو چې یاره ته دغه کمانډ چې دي ځان کې انکلوډ کا. او بیا چې کله هغه فنکشن موږ یو ځای کې یوز کوو، موږ دوباره ورته ضرورت شو، اونلی موږ هغه فنکشن کال کوو چې هغې ته څه شی وایي؟ کالینګ ا فنکشن. راځو پریکټیکل موږ په دې باندې کار کوو. زه تاسو ته پریکټیکلی دا ښیم چې یاره دا څرنګه کار کوي. زه راځم دا کوډ پاکوم، صحیح ده. زه راځم دا کوډ پاکوم او دلته چې دی یو څه کوډ لیکم، فور ایگزامپل ډاکومنټ، همدا کوم کوډ چې ما هلته لیکلی دی هغه زه دلته لیکم، صحیح ده. زه ورته وایم چې ډاکومنټ هلته ډاکومنټ ډاټ رایټ، ما ته ووایه چې یاره دیس از جاواسکرپټ کورس. دلته به زه بریک یوز کړم، ورته وایم چې ډاکومنټ ډاټ رایټ، ما ته ووایه today's topic is functions. نو دا چې دی ما دغه کوډ زه وایم چې دا زه فنکشنز کې یوز کوم. نو دا به زه څنګه یوز کوم؟ زه راځم دا ټول چې دی دلته یو فنکشن اخلم، صحیح ده. فنکشن په نامه باندې چې دی دا کمانډ ما دلته انټر کو او زه دې فنکشن ته یو نوم ورکوم، فور ایگزامپل
پرنټ نوم ورکوم دلته ما پرنتیسس خلاص ک او بریکټس مې خلاص ک زه راځم هم دا کوډ چې دی دا کاپی کوم یا کټ مې کو صحیح ده دا کوډ ما کټ کو او دلته مې پیسټ کو نو دا څه شی شو دا کوډ ټول په دې فنکشن کې انکلوډ شو زه راځم هم دا فنکشن چې دی دا کال کوم څنګه کال کوم ډایرکټ دلته لیکم چې پرنټ دا ما سره ډایرکټلی چې دی دلته دا کال شو تاسو کتلی شئ موږ سره ډایرکټ د فنکشن نیم لیکو او موږ پرنتیسز ورکو او سیمی کالن اچو نو دا به موږ سره کال شي زه راځم دا سیف کوم چې سیف مې کو نو تاسو کتلی شئ this is JavaScript course and today's topic is functions صحیح ده د فنکشن چې دی خپل نوم دی نو خیر دا به ورته this is JavaScript course and today's topic is function صحیح ده داسې موږ کوډ ولیکلو که زه ورته وایم چې یاره دا دې بار بار ریپیټ شي زه یو بریک دلته بل ورته اچوم تاسو ته بار بار معلوم شي زه وایم نو که زه تاسو ته یو خبره بل کوم که زه دا کال نه کوم نو دا ما ته بالکل شو کیږي نه ګوره تاسو وکړه دا ما کال نه کا نو دې خبرې ته تاسو ډیر پام وي چې کچېره موږ یو فنکشن ډیفینیشن لیکلی وي او هغه موږ کال کړی نه وي نو موږ سره به ویلیو هغه کوم فنکشن چې دا هغه هیڅ ښایي نه نو موږ چې دی که غواړو چې هغه فنکشن شو شي موږ ته نو موږ چې دی هغه فنکشن باید کال کو چې کله موږ هغه فنکشن کال کا نو موږ ته به هغه ویلیو وښایي صحیح ده زه راځم دا چې زه څو ظلم پرنټ فنکشن ځان ته اخلم دا زه اوس دا فنکشن څو ځله اخلم صحیح ده نو چې څومره ځله یې ما اخلم دا به ما سره څه شی دی هماغه شان پرنټ کېږي او کال کېږي دا یو ځل دا دوه او دا دریم ځل ما سره څه شی دی دا کال شوه نو دا د فنکشن کارو او مونږه چې د فنکشن کې مختلف دغه ولستو تاسو کولی شئ دې کې مختلف کمانډز چې دی هغه یوز کړئ مختلف ویلیوز پکې یوز کړئ مختلف دغه چې دی سټیټمنټس نه کار واخلئ پکې که هغه سویچ وي که هغه لوپس وي ایریز وي اف سټیټمنټ وي اف ایلس وي مختلف ویریبلز چې دی دا تاسو په دې کې یوز کړئ نو دغه چې دی فنکشنز وو امید دی چې تاسو په فنکشنز باندې پوه شوي وئ را روانه ویډیو کې به انشاءالله موږ تاسو دی په نیکسټ ټاپک باندې خبرې کوو او بل ټاپک به وایو امید دی چې دا تاسو زده کړی وي اوس وخت دپاره ته ښه وخت غواړم الله پامان